لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب بسم الله الرحمن سوى. الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة. صدق الله سبحانه وتعالى. زبیا خوشاله ایم الحمدلله چې تاسو را لنجدې ګوره پس له یو هفتې نه په صحت او سلامتیا. دا هم د خدای ډیر لوی نعمت ده چې په صحت او سلامتیا یو بل سره ګورو. دنیا د حوادث ځای ده، د جنجالونو ځای ده. کله تیاره سقوط کوي، کله موټر ټکر کوي، کله انسان مریض کیږي. دا چې انسان روغ رمټ وي دا هم لوی نعمت د خدای ده چې انسان کولی شي عبادت، طاعت او خپل کار په صحیح وجه انجام کی. دغه آیت شریف چې ما تاسو ته ولوستل، دغه آیت داسې وایي چې والذین یجتنبون کبائر الاسم والفواحش الا اللمم ان ربک واسع مغفره. دغه آیت کریمه په دې کې فقها هم امدا نظر لی چې دا گناهان دوی درې قسم تقسیمه ای. که تاسو نه څوک پوښتنه کوي چې په اسلام کې گناه څو قسم ده، تاسو به ورته وایئ چې درې قسم ده. درې قسم. یو صغیره گناه ده. بیا درته تشریح کوم چې صغیره گناه چه کوم ته وایي. یو صغیره. بل کبیره گناه. بیا د کبیره نام یو بل مشر گناه ده چې هغه ته فواحش وایي. سوشو، صغیره، کبیره او فواحش. خدای مونږ او تاسو د ټول نه وساتي. صغیره گناه خدای وایي چې هغه کسان چې دوری کوي، لریوالی اختیاریي د کبیره د گناهونه او د فواحشو نه چې د کبیره نه مشر ده، لوی ده، نو که صغیره گناه بیا کهی بیا خدای دا ورته بخی. ان الله ان ربک واسع مغفره. بیا استاس خدای وایی چی دیر لوی مغفرتونه ورسره ده، بخشش کهی، عفو کهی، مهربان ده. وز به اونی سو چه صغیره گناه کم تا وایی، کبیره گناه کم تا وایی، او اغا گناه چی ده کبیره نام لوی ده، فواحش. مونگو تاسو شاید اوریدلی و په خپل ملکونو کې د ملایانو نه او د علماو نه چې ګناه دوه رقم ده، یو صغیره ده یو کبیره. مګر اصلا ګناه درې قسم دي: صغیره، کبیره او فواحش. صغیره هغه ګناه ده چې روزمره ایس انسان د هغه نه یعنی بینصیب نه پاتې کیږي. حتما صغیره ګناه انسان صغیره ګناه سره مخامخ کیږي. دا چې پټوکې کې هم تو دروغ وای دا صغیره گناه ده. ده چه او نفر دیر وزه روی دا هم صغیره گناه ده. داغه چه دا پیپسی خوری دا قطی پسرک واچه دا هم صغیره گناه ده. زکه چه پشریت که وای چه که وحمات تل اعضا عن الطریق، اغا شیان چه پلار که خلق زورهی اغا لار نلره که، اغا دلار نلره که چه خلق پا تکلیف نشی. دین د اسلام داسې نه ده چې انسان ځان ته کمایی وکړي. دین د اسلام داسې نه ده چې زه مسلمانم زه بهتر یم. نه، داسې نه ده. دین اسلام څه شی ته وایي؟ کنتم خیر امت اخرجت للناس. تاسو هغه وخت ښه خلک کیږئ چې خلک دعوت کوي خیر ته، خلک دعوت کوي چې شر ونه کړي. یعنی داسې چې ته قرار ناستی که نه چې زه والا ښه سړی یم ځکه چې زه مسلمان یم، دا ښه والی نشته. یو وخت الله پاک
جبريل ته امر کوي چې زه فلانه قریه چې ډیر ګناګار قریه ده در ټول سر نگون که ټول سر چپک غرق که. جبریل زی وای یا الله دا کار مې ونه کړ. وای ولې وای هلته مو ولیدل چې د یو اوبو په منځ کې یو زاهد عابد ناست ده، همدغه د حلال اوبو خوري او د دریانه مایا نخلي خوري، نور ستا عبادت کوي، نو دم پکې غرق کوم که نه؟ دا خو ګناهګار نه ده که نه؟ دا خو 24 ساعت ذکرونه کوي، دعاګانې کوي، لمونځونه کوي. وای اول چې غرقې همدغه سړی به غرقي. دا غرقول د کله چې شروع کوي د همدې نه شروع کوي. وای ولې؟ وای دا ځان ته نجات ورکوي. هلته چې خلک غرقېږي دوزخ ته روان ده، دا هېڅ پکې کار نه کوي. نو خیریت زمونږ او داسو د دین د څه شی ده چې ځان خو به ساتو ساتو، خو بل چا هم د ګمراهۍ نه ساتو، بل چا هم د بدبختۍ نه ساتو، بل چا هم د عذاب د خدای نه ساتو، بل چا هم د ذلت نه ساتو. که دا ونه کړو په مونږ او تاسو خیر نشته. بیا هغه عابد غوندې چې خدای چې اول همدا غرق ځان یې ساتلی او نور ټول یې پریښی ده. دا د اسلام حکمت ده چې اسلام راغلی چې نور ته نجات ورکړي. که نه رسول صلی الله علیه وسلم څه ضرورت درلود چې په احد کې جنګ وکړي، په بدر کې جنګ وکړي، د مکې نه راشي مدینې ته، قرار همالته کېناستلی او ګوشه کې عبادت کول. دا خو د رسول پیغمبر د پیغمبران دا وظیفه نه وه. که د پیغمبران د ټول د یو لکو څلیرویشت زره پیغمبر کم یا زیات، که د دوی داسې کول چې خپل ځان ته نجات ورکړي، که نه خپل ځان ته نجات ورکړي، نور خو بیا هېڅ مشکل نه و، خلک ورسره کار نه درلود. مشکل د اسلام په څه شی کې ده؟ په دا چې خلک ته دعوت ورکړي چې خراب کار مه کوه، دا چې خلک ته دعوت کړي چې مونځ وکړه، روژه ونیسه، زکات ورکړه، ښه وکړه، جنایت مه کوه، ظلم مه کوه، دروغ مه کوه، چل مه کوه، چلند مه کوه. په دې کې د اسلام زور ده چې خلک یې نشي وړی. اوس ګوره رسول صلی الله علیه وسلم ته کله چې دا احد کې او یا نفر صحابه شهیدان شو، حضرت حمزه رضی الله تعالی عنه چې د رسول صلی الله علیه وسلم کاکا و شهید شو، مصعب ابن عمیر چې اولین سفیر د پیغمبر په مدینه منوره کې و شهید شو، حضرت رسول صلی الله علیه وسلم دا احد غر ته ورغی. څوک چې حج کړی هغه جبل احد لیدلی ده، او څوک چې نه دی کړی خدای بوزی. حج فرضه، باید حج وکړي. حج هر عاقل بالغ پیسه‌دار سړی باندې فرض ده. داسې چې مونځ کوي فرض ده، دا د یاد مه باسئ بیخي. هر څوک چې عاقل ده، بالغ ده، پیسې لري، اول کار چې کوي ځي حج د خدای کور زیارت کوي او خپل پیغمبر ګوري. چې زه هغه طرف ته چې قبلې کوم دلته څه شی ده؟ دغه پیغمبر زما چې ما ورته قرباني ایمان راوړی، دا چیرې حق ده؟ دا د ایمان جذبه ده چې مونږ او تاسو کې پیدا شي، ولې حج نه کوو؟ زو حج ته دا جذبه ځان ته پیدا کړو. داسې ځان مسلمان اسلام مړاوی دین نه ده، شوله غوندې نه ده. اسلام قوي دین ده، مضبوط دین ده. مسلمان هیڅ وخت شوله خور و نرم و داسې بلکل بې تفاوت نه. شوله خور معنی ده نه چې دغه شوله چې په کور پخوو دا نخورو، دا وخورئ. مسلمان شوله غوندې نرم خوړینګ نه یي، که نه؟ ده رسول صلی الله علیه وسلم چې دا احد ته راځي، نو دلته ډېر یو لوی عظمت کار کېږي. څه کېږي؟ چې دا احد دا سجیگی که چه دا کافران بانده ورش یو طول دا سزمک سر برابر کی طول جوبل کی، رسول صلی اللہ علیه وسلم ارتوائی چه اصبت یا احد فا این فوق که نبیون او صدیقون او شهیدان. او احد زان غلی اونی خیر ده. دا دی رسول صلی اللہ علیه وسلم غاخ ماتی گی کنه، غاخ ماتی گی، مخ شکی گی، وینی رازی ورنه. نو احد یو بار قاری رازی دیم دی پو خاطر پیغمبر اسلام وای کنه چه الاحد جبلون نحبه و یحبنا. احد اغا غرده چه مونگ ور بانده گرانیو او ده مونگ بانده گرانده. ده دی کار نده غر جگی که چه ده خلق وای لمن زمیستی. بیا رسول سال چه ثابت چه او احده زکه چه ستا پو سر پیغمبر نا در دلائی دلتا پیغمبر در ولال ده، او صدیق او بکر صدیق او شهیدان. شهیدان سوک ده یو حضرت عمر یو حضرت عثمان چه دلته داد رسول صلی الله علیه وسلم اگه پیش بینه چه بیاد دوار شهید کیگه هم دلته خودوی شهید نده کنه. داد رسول صلی الله علیه وسلم اگه موجزه ده چه
په هوت کې چې په پدریم د هجری کې دا کار شوی او حضرت عمر په کوم تاریخ د هجری کې شهید شوی آی په تلس په شلم کې شهید شوی دا یعنی شل کال مخکې حضرت عثمان دوشت کال پس لا درې سلور مش کال بعد نه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پیش بینیم صحیح کی دلته خودی ور سره ژوندای ده کنه ولی ورته شهیدان معاصره ده بیا صحابه راځي چې رسول الله خی چې دا احد هم نه پریدی دا صحابه ګوري چې احد غر داسې خوځیږي چې دا هم نه پرید خو دوی ته یو دعا وکړه چې خدای دوی خو غرق کړي تا ته آزار ورکه دوی تا ته اذیت ورکه دوی نو دا وایي چې نه زه دعا نه کوم ځکه چې کیدای شي چې د دوی نه داسې یو نسل په دنیا راشي چې مسلمان او د خدای ذکر وکړي زه خو ځان دپاره نه کوم چې زه په تکلیف شم نور ټول دنیا ختموم زه خو نوح علیه السلام نه یم چې وایم خدای ټول ختم که غیر له هغه کسان چې ما سره ده نوح علیه السلام خو یو قوم ته راغلی یم زه خو ټول دنیا ته راغلی یم زه خو ټول امتونو ته راغلی یم زه خو عرب ته راغلی یم عجم ته راغلی یم نو کیدای شي وایي چې د دوی کې په دوی د دوی نه داسې کسان پیدا شي چې هغه د خدای ذکر وکړي ګوره رحمت ده کنه بیا وایي چې اللهم اهدی قومی فانهم لا یعلمون او خدای د زما قوم ته هدایت ورکه ځکه چې دوی نه پوهیږي که دوی پوه چې دوی جنت طرف ته بوزم دوی ما سره جنگ نه کوي ما نه وایي دوی نه پوهیږي خدای ورته هدایت ورکه فهم ورته ورکه که دا د صغیره ګناه په متعلق هم خبرې کول چې وړکۍ وړکۍ ګناهان چې کوي دا په ټوکې چې یو دروغ په ټوکې کې هم وایي دا هم ګناه صغیره ده یو ملګری سره چې چلول کوي چې په زړه دې زیات خراب نیت نی اغه هم گناه صغیره ده کنه اغه هم گناه صغیره ده نو د مسجد چه ناوخ رازی انسان دم گناه صغیره ده باید وخت راشه ثواب کمایی کی دغه په درس که چه انسان په علاقه کینی نی او خپل کینی او شیزده نی که ده هم گناه صغیره ده وقت دی زایی کی گوه شی نیزده که مولا نبیا پختنه و که بیا پخوای مولا سای پونه شم را تا او وای زما وقت ولی زایی شی ده مسلمان وقت قیمتی وقت ده باید زایی نیشی ما خو هغه پرون هم تاسو ته په بلک ده چې اولین شی چې د قیامت ورځ انسان پوښتنه کوي د عمر نه د وخت نه چې دا وخت د پسه شی تیر کړه وخت د پسه شی تیر کړه دا خو داسې نه ده چې راغلی یم خلاص دا دنیا د خورم کار کوم مړ کېږم نور بیا جنت ته ځم په خدای ډېر سخت ده جنت تک ده ډېر سخت ده وایي څنګه سخت ده دا د لندن شاروال میر دوی ورته وایي کور ته تلی شي اوس چې ورشي بیا وزیر ته تلی شي بیا الیزابت کور ته تلی شي ملکه ته خوی داد کنه دا ای خپل دنیایی شه خدا ای خپل دی آخرت شرایط لری چه ما تا چه رازه جنت تا چیزی پا دغه شکل راشه کنه نده پیدا نشته دا استازه بیا تا دمی بروزای جور کرده اگه دوزد دا خدای نماز لا اله الا الله لا اله الا الله